چنار په شان د دنګ یم خوی خصلت که د ګلاب د ګل په رنګ یم او شرنګ د تورو زولنو په ما مین دی زه مستي لرم د سپینو تورو شرنګ یم په مغرور بادشاهانو مې کلنګ دی زه د سترې زمانې داسې ملنګ یم او په یوه معنا پیغام د خوشحالۍ یم په بله معنا بیا د خطر زنګ یم او د مفتون زړه د ترخو خاطرو پوه یم او زه د ګران افغانستان په شان تړنګ یم شعر دی هر څه دې منمه جانانه پوروړی دې یم هر څه دې منمه جانانه پوروړی دې یم زما د ټول عمر ارمانه پوروړی دې یم او د وخت مغرور شاهان مې تا ته لوګی کړي نه دي زما ملنګه طالب جانه پوروړی دې یم چې په خپل ځان او په جهان مې حاکم کړی نه یې نو تر هغې پورې قرآنه پوروړی دې یم او چې مې تر څو سپینې ماڼۍ ته رسولی نه یې د عمارت سپینه نشانه پوروړی دې یم په پرهرونو مې سینګار نه کړې شهید مې نه کړې بخښنه غواړم خپله ځانه پوروړی دې یم او ما ستا د پلار د قاتلانو سینې څیرې نه کړې ای د یتیم څیرې ګریوانه پوروړی دې یم او غسل په وینو در کوم په تا احسان نه کوم زما ښایسته افغانستانه پوروړی دې یم او که شهادت غاړه را نه کړه خامخا درځمه زه مجاهد یم زندانه پوروړی یم او تا برک کتلې دي جهانه پوروړی مې یې ما څملولی یې جهانه پوروړی دې یم او ډېر عجیبه یم زړګی هم رانه تاوړی دی بیا درته هم وایم چې ګرانه پوروړی دې یم او مورې مرګی شته دی قیامت شته دی پوښتنه شته دی مفتون بخشش غواړم له تا نه پوروړی دې یم